السلام علیکم دوستانو، زمانم دی میر ولی خان اور تاسو ګوري تعمیر الاسلام چینل. دوستانو څنګه چې تاسو ته پته د الله تعالی په ذات باندې ایمان روړل ضروری دی، همدغسې په فرشتو باندې ایمان روړل هم لازمی دی. او په قرآن پاک کې اته اتیا پیری د فرشتو ذکر موجود دی، یعنی د انسانانو او د جناتو پشان فرشتیم هم د الله تعالی یو نورانی مخلوق دی. سبحان الله، بلکې فرشتې چې کوم دی د الله تعالی بندیان دي، خو دی له الله تعالی خپل یو عزت ورکړی دی. او فرشتې چې کوم دی هغه د الله تعالی د صفتونه علاوه بل هیڅ خبر نه کوي. په قرآن پاک کې الله تعالی زے پزے الله تعالی دا فرمایي چې انسان الله تعالی د خوري نه جوړ کړی دی، جنات یې د اور نه جوړ کړی دی، او فرشتې یې د نور نه پیدا کړی دی. الله تعالی د فرشتو تخلیق سپدی انداز سره کړی دی چې فرشتې هو د الله تعالی د حکم نافرمانی اړو کولی نشي، او فرشتې هر ټیم د الله تعالی د حکمونو د برابرې دو او د الله تعالی حکم منلو کې مشغول وي. څنګه چې الله تعالی په قرآن پاک کې ارشاد فرمایلی دی چې په جهنم باندې الله تعالی سخ مزاج والا فرشتې ادرولی دي، ځکه چې فرشتې د الله تعالی په یو حکم کې هم نافرمانی نه کوي، او فرشتې هم هغه کار کوي چې دسه الله تعالی حکم ورکړی وي. فرشتې یو نورانی مخلوق دی. فرشتې په خپل اصل شکل او صورت کې لیدل بغیر د انبیاء پیغمبرانو نه علاوه د بل چا کار نه دی، او دغه وجه ده چې فرشتې شپه ورځ زمونږ یو خوا بل خوا په خپلو لا تعداد کارونو کې مشغوله دي، خو هغه موږ ته په نظر نه راځي. که چېرې هغې انساني شکل اختیار کو، نو بیا د فرشتو لیدل ممکن دی. نسبت د انسانانو فرشتې یو ډیر لوی عظیم مخلوق دی، خو په فرشتو کې هم بعض فرشتې ډیرې وړې فرشتې دي او بعض فرشتې غټې هم پکې شته. په فرشتو کې بعض داسې فرشتې هم شته چې د هغې دوه دوه پرونه دي. پکې د بعضو فرشتو شپږ سوه پره دي. څنګه چې په قرآن پاک کې ارشاد دي چې د الله تعالی دا تعریف دی چې ځمکه او اسمان یې پیدا کړی دی، چې د دوو دوو د دریو دریو او د سلورو سلورو پروالا فرشتې خپل قاصد جوړ کړی دی، یعنی کې خپل پیغمبران یې جوړ کړی دی. دا الله تعالی خوب رسول حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم خاتم النبیین فرمایلی دی چې ما جبرائیل امین فرشتہ خپل پورا زندگی کې دوه پیری لیدلی دا. کله چې دا ما د اسمان نه را کوزیدو ولیده، د دې دومره وجودو چې غونډ اسمان یې گیر کړی و او تر د ځمکې پورې را خوره شوې وه، چې په بعضو روایتونو کې د جبرائیل امین علیه السلام شپږ سوه پرې لیدلی شوي دي، او هر یو پر یې تر اسمانه پورې غټ و، چې د دې د پرونه څه قیمتي موتی هم را دوړېدلې. الله تعالی د جناتو نه هم زیات
قوت او طاقت فرشتو ته ورکړې دي. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چې کله په طائف کې د هغه خلکو ته د اسلام دعوت پیش کړو، نو په نبی علیہ الصلات والسلام باندې د هغه خلکو د ظلم او د جبر زیاته انتها وکړه او ډیر زیات ظلم یې ورسره شروع کړو، او دومره ظلم یې ورسره وکړو چې په کاڼو یې اوویشتو او د وینو لید بیت یعنی په وینو کې ډک شو. نو په دغه وخت کې جبرائیل امین علیه السلام تشریف راوړلو، نو آواز یې وکړو چې ستا په باره کې او ستا د دې قوم په باره کې الله تعالی ټولې خبرې اورېدلې دي، او دې خلکو چې تا سره کم ظلم زیاتی وکړو نو هغه هم الله تعالی ولیدو. وی ویل چې اے د الله نبی، تعالی الله تعالی د غرونو فرشته را لېږلې ده، تو ته چرې وغواړې او دی فرشتی لا س قسم له حکم ورکړي دا به ستا حکم منی. پس د دینا د غرونو والا فرشتہ د نبی علیہ الصلات والسلام په خدمت کې حاضر شوا او وی فرمایل اے د الله رسولا، ته چې ماته س حکم راکې هغه به زه کوم، که ته چرې وغواړي چې زه په دی باندې دا دواړو طرفو غرونه را بند کړم دی به پکې ټول تس نس شي. همدغسې د حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام په باره کې قرآن پاک کې ارشاد فرمایل شوی دی چې هغه یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا زبردست طاقت والا فرشتے خودلی دی چی حغا یو زور ورا فرشتہ دا. دوستانو و فرشتو کی چی دا کمی فرشتے سمرا زیمواری زیادت دا، نو ہم رائی حغا فرشتے لا رتبہ هم غټور کړی ده. دا مثال په تور باندې حضرت جبرائیل علیه السلام، حضرت اسرافیل علیه السلام، حضرت ازرائیل علیه السلام او حضرت میکائیل علیه السلام دا په ټولو کې غټې رتبې والا فرشتې دي، او دا فرشتې د الله تعالی ته زیات نږدې موجود دي. د دینا علاوه نور هم غټي فرشتي شته دي چې هغه هم ډېری غټي ذمہواري سنبال کړې دي، او زیات تر خلکو ته د دې په باره کې هیڅ علم نشته دي. چې نن با منګا په دې ویډیو کې د دغه فرشتو متعلق خبرې کوو. دا مثال په تور باندې مونږ هغه فرشتي یادو چې کمو فرشتو د الله تعالی عرش اوچت نیولې دي. د دې فرشتو د قد او قامت په باره کې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې ما ته په دې فرشتو کې د یوې فرشتې د قد قامت ویل خودل اجازت راکړې شوې دي، او د دې فرشتو د جسم وجود دومره لوی دي چې د دې مونږ ته د دې خبرې نه اندازه لګي چې دا فرشتې د غوږ نه لاندې حصې نه والا تر دا اوږې پورې دومره مزل لی چې سمرا د اوو سو کالو مزل وی.
خو په تفاصیل کې دا عرش اوچتولو والا فرشتو تعداد سلور دی، او دا فرشتی دومره غټی دی چې دی دا اوو وانه اسمانونه په خپلو اوګو باندې اوچت نیولی دی، او دا به تر قیامت پورې همدغسې اوچت نیولی وي. دوستانو، په اسمان کې که مونږه نظر واچوو نو یو ستوري او بیا د ګلیکسی جسامت او فاصلې دیتا چې مونږ سوچو کو نو دا زموږ دماغ نه اخلي چې دا دومره په کافی فاصلو کې دي. صرف زمونږه دا فیزیبل یونیورسل په دننه، یعنی د کائنات هغه حصہ چې د کمې باره کې مونږ ته معلومات شته دي، او دا اوه کم سل بلینه لایډیره پورې خوره ده. خو ولې چې اکچل یونیورسل چې د هغې باره کې مونږ ته معلومات نشته دي چې دا به څومره غټه وي. دا دومره غټه کیدی شي چې څنګه یو گول بال په ځمکه باندې پروت وي. په دې صورت حال کې دا گولز بال زمونږه فزیکل یونیورس دی، او دا ځمکه به دا اکچل یونیورسل دی. همدغسې یو بل پسې کت پکت اوه اسمانونه هم شته چې هغه ټول اسمانونه د فرشتو په خپلو اوګو باندې اوچت نیولی دي. د دې نه اندازه ولګوي چې د دې فرشتو بدن، یعنی جسامت او قد قامت به څومره وي. او بل د دې نه غټه خبره دا ده چې د دې فرشتو پیدا کېدو والا ذات به څومره غټ وي او څومره طاقتور به وي. په یو بل حدیث کې سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ مروی دا چے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائی لی دی چے پا عرش کی چے دا عرش چے کمو فرشتو اوچت نیولی دی، پا دے کے ماتا دا یوی فرشتے دا قد قامت اجازت دے چے دا دے فرشتے پی دا ټولو نه لاندې ځمکه کې دی او په اوګو باندې عرش دی، او د دې د دواړو غوږونو او د اوګو ترمنځ دومره فاصله ده چې د دې ختمېدو دپاره د مرغې د 200 کالو مزل ول پکار دی. او هاغه فرشته هم هر ټیم فرمایي چی اللہ ته پاکی ته چې کم ځای هم یې د نن نه 1400 کاله مخکې د عربو خلکو د لایټیر په باره کې هیڅ معلومات نه لرلو، نو ځکه یې د سفر د اندازې د پاره د یو تیز رفتارې مرغې سل کالا مزل په صورت کې مثال بیان کړی دی. یعنی چې هغه پرنده مسلسل چې د انساني له وخت مطابق مزل کوي، نو هله به دا د فرشتې د غوږونو ترمنځ او دا اوږې پورې مزل په سل کاله کې پوره کړي. نو د دې نه موږ ته اندازه لگی چې د دې فرشتو بدن به څومره غټ وي. خو د قیامت په ورځ به د اوو وانه اسمانونه هم فنا شي، او دا فرشتې به هم اخیری کار وفات شي. په دې طریقه باندې د فرشتو اهمترین شخصیاتو کې
د جهنم یو فرشته هم ده چې د هغې نوم مالک دی. د دغې مالک فرشتې ذکر په قرآن مجید کې سو په دې طریقه باندې موجود دی چې هغې به د دوزخ فرشتې مالک ته وفرمایي چې اے مالک ته خپل پروردگار ته ووایا چې بس زمنګا دا کار ختم کی او مونږ هغه مالک فرشته به دی ته جواب ورکی چې تاسو به په دې حالات کې اوسیږي. کله چې جهنمیان مالک فرشتې ته وفرمایي چې ته الله تعالی ته وفرمایا چې مونږ لا بس په یو پیرا مرګ را کی او زمونږ کار ختم کی، نو مالک با ورته جواب ورکی چې دا خو ستاسو د عمر لا همیشه ټکانه ده. د دغې جهنمیانو او د فرشتو د دې خبرې ترمنځ به هم زر کاله عمر تیر شي. کله چې دا جهنمیان د جهنم نه د قیامت په ورځ راوباسلی شي، نو دا فرشته به دوی ته وفرمایي چې اے بدبختو، تاسو ته څوکم د دې پیغام روړلو والا نو. دا جهنمیان به ورته وفرمایي چې ولې نه، موږ لا خپل پیغمبران په خپل ټیم راغلی وو خو مونږه د هغوی خبره نه وه منلې. همدغه شان به د جنت هم یو فرشته وي چې د هغې فرشتې نوم دی رضوان. د دې رضوان فرشتې هم ډېر حدیثونو کې ذکر موجود دی. په قرآن کریم کې ارشاد دی چې کله جنتیان دې جنت دروازې ته نږدې شي، نو د جنت حفاظت کوونکی به دی ته وفرمایي چې سلامتیا دی وي په تاسو باندې، تاسو خلق ډېر ښه یې، اوس اوسیږي په دې جنت کې او همیشه د پاره دلته اوسیږي. دا هغه فرشتې دي چې د ټولو نه اول به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د استقبال د پاره د جنت دروازه کلو کی، چې د نورو خلقو د پاره به دا کار د جنت نورې فرشتې وکړي. حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نامروی دا چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمان دی چی کلا دا روجی رنبنے روج راشی نو دا عرش عظیم لاندی مسیحا نامی یو ہوا چلی گی چی حغا دا جنت دا اونو پانی رپئی. د دې هوا نه یو داسې ښکلی هواز راځي چې د دې نه به ښکلی آواز تر نن ورځې پورې چام نه وي اورېدلی. دا آواز چې کله دا غټو غټو سترګو هورې واوري، نو هغې به د جنت په اوچتو محلونو باندې ودرېږي او اوبه وایي چې شته داسې څوک چې مونږه د الله تعالی نه وغواړي او منگ سرا نکاگانی وکی. بیا به هاغا هوری د جنت درگاه حضرت رضوان نبا تپوس وکړي چې دا نن څنګه شپه ده. حضرت رضوان درگاه ورته وفرمایي چې نن د رمضان لومبنۍ شپه ده او د جنت دروازې امت محمدیه د پاره کلو شوې. دوستانو، په قبر کې چې کومې فرشتې سوال او تپوس کوي، هغې ته منکر نکیر ویلی شي. نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم ارشاد فرمایلی دی، کله چې مردا په قبر کې کیښو دی شي، نو دا سیاه سترګو رنگ والا فرشتې به قبر ته راشي چې هغې ته منکر نکیر ویلی شي. هغه به د مردل راشي او تپوس پتیو کی، یعنی چې
دا فرشتی د قبر فوراً بعد سوالونو د پارا مقرر شوی دی چې عمدہ کشان د فرشتو هاروت او ماروت ذکر هم په قرآن مجید کې موجود. حضرت داود علیہ السلام او د هغه زوی حضرت سلیمان علیہ السلام په دور کې دا خار بابل کې دا فرشتی کشوی او خلقو ته یې وفرمایل چې جادو از د کول کفر دی او منګه ستاسو د ازمایش د پاره راغلی یو او که تاسو یې بیا هم از د کول غواړئ نو منګ به یې تاسو ته وخایو. خدا ووره او اومنه چې جادو کول کفر دی. څنګه چې په قرآن پاک کې ذکر دی یعنی چې د بنی اسرائیل قوم ټول په دې پسې شو کم چې په هاروت او ماروت فرشتو باندې نازل کړی شوی. الله تعالی د انسانانو په حفاظت باندې هم خاص فرشتې مقرر کړی دي. څنګه چې الله تعالی فرمایي چې د انسان نه وړاندې او وروستو هغه نگران فرشتې مقرر شوی دي د الله تعالی په حکم باندې په نمبر نمبر د خلکو حفاظت کوي. صحیح بخاری حدیث کې دی چې د فرشتو یو جماعت د اورځې په ټیم کې د انسانانو په حفاظت کې لګیدلی وي چې دویم جماعت یې بیا د شپې حفاظت کوي. ابو داود کی روایت تھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ مروی دی چھ دا فرشتے دا انسانانو دا مختلف و حادثوں نہ دا بچکولو دا دی حفاظت کوی او کل چی ورتا دا اللہ تعالیٰ نہ حکم راشی چھ دا انسان با دا تکلیف پدننا مبتلا کول غواڑی نو بیا دا فرشتی دا هغا دینا اخوات شی. بعض فرشتی دا سی همشتا چه دا انسانانو خو او بد اعمال لکی چه غیطا کرمن کاتبین ویلی شی. دا دی فرشتو متعلق اللہ تعالی فرمایی چه دا اللہ تعالی پتا سبان دی نگران فرشتی مقرر شی ویدی. هغا معزز لکلو والا چه هغه ستاسو ټول کارونه ورته پته ده. د دې نه علاوه یې نور فرمایلی دي چې د عمل لیکلو والا دوه فرشتې چې کوم دي یوه په دایین جانب اوږه باندې ناسته وي او بله په بایین جانب اوږه باندې ناسته وي. څه فرشتې داسې وي چې په دنیا کې ګرځي او چې په کوم ځای کې د الله ذکر کیږي قرآن پاک پڑھاوے گی منز او دس کی گی نو دا فرشتی هم آغا مجلس تا دنن کی گی زکا چی دغا شرکت دی اللہ تعالی تا بیا دا گوائے پا طور باندے با پیش کوی. پا دنیا کی چکمی فرشتی کار کئی دا حغی سار و ماخام بدلی کی گی. دا سارے دا منظر ٹیم کی د شپې والا فرشتي اسمان ته واپس ځي او د ورځې د کار والا فرشتي ښکته راځي او د مازیګر د مانځنه پس د ورځې والا فرشتي اسمان ته واپس ځي او د شپې والا فرشتي راځي. ولې که تاسو ته پته وي چې په فرشتو کې څه فرشتي داسې هم شته چې هغه هیڅ کار نه کوي سیوا د دینه چې بس د الله تعالی ذکر او عبادت کوي او هر ټیم د الله تعالی په احکاماتو کې مصروف وي. څنګه چې په دنیا کې د بیت الله طواف کیږي همدغه سي په اسمانونو کې د الله تعالی کور دی چې هغې ته بیت الله معمور ویلی شي چې دا بیت المعمور نه هر ټیم فرشتې طواف کوي او چې د کومې یوې فرشتې یو پیرا د طواف نمبر راشي
نو تر قیامت پوری د هغه فرشتي نمبر بیا نشی راتلی، خو اخیری وا د قیامت پورز ټول مخلوق لا فنا کیدل وی، چې پدی فنائے کې با فرشتي هم شامل وی، ولی چې بادشاہ او همیشه همیشه زندگی د پاره صرف الله دی. دوستانو زما امید دی چې تاسو ته به په دې ویډیو کې د فرشتو متعلق څه نوې خبر هم ملو شوې وي، او دا ویډیو به ستاسو ډیره خوښه شوې وي. که دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ، شیر یې کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. زه به استاد سره ملاویږم په یو بله انټرسټنګ ویډیو کې. تر هغې پورې د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ، او د دې ویډیو د کتلو لپاره ډیره بېحده شکریہ. والسلام.